الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ګران کتونکو یو ځل بیا عبدالملک تاسو قربا تاسو سره حاضر یم راغلی یم سوات ته د اختر دلته دوه مروز ده او د جاروګو ابشار په لار روان یو لار ډیره زیاته خرابه ده څنګه تاسو ښکاری دا ملګری دی را سره شهزاد بھائی دی زیشان دی ابوبکر دی مراد بھائی دی امید دی الله نه چې ان شاء الله په خیر سره بالته ورسو دا سفر به را سره انجوائے کوي او بالکل ټول لار دا غزه نظارې دا ټول وتاسته خایو موږ سره اوسه